बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द पैगाम टी वी कतुन को अवरीदुन को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दलते द कौतरो मुकाबले शिवी दी धागे पल्लड़ के नन यो खंदवरा दस्तुरोशवला नमूनम मिलोशवल सु फर्स्ट रगल सु सेकंड रगल आते नमूना शुंडनोर को जमुन सरो से चरतम मजे मलकन डिवीजन रेसिंग पिजन क्लब चेयरमैनियम जो और मूंग दे काल रेसुने ची कमी नागा वोकल शोरों मूंग दास नबदार न खड़े हो आप याद आगे न पस गुजर खान द और सीधू आगे न पस ब्याल आला मूसा न मूंग को तेरे पे खोदे राले और ब्याप आखिर की द लाहौर न मूंग रेस हो नो दे काल परफॉर्मेंस ची कम दे दा मूंग ख़त्म करी दी उस दे न पस ची कम दे दा मूंग ब्रीडिंग सीजन ब शुरू शी ब्रीडिंग सीजन न पस ची ब्याप मूंग बकाल रातलून की काल दोबारा तैयारी को और दा रेसिंग चे कम दे नो पदे बांधे मुंगे और स्टेप नोर मख कीजू कोशिश बदा को चिदा यंग जनरेशन द पारा मुंगे उदस अल्टरनेट पैदा को चिदा हुई मुस्तकिल मुस्तकबिल चे कम दे आगा नोर खैशी पकोर के मेरा बानी इस्ता सुना डेरा डेरा मेरा बानी और او شراغله استاسو د ټیم چې سمرا په دنیا بهاره غټ کې زړه غنه شکریا دا کوم استاسو د خواري مهنت چې سمرا غا تیرا پیر کوم سره کړی دی بیا مکو او شکر دینن بیا راغله او ماشاءالله نن زمونږ د کم کال خواري مهنت چې نو غنن پایته ورسېدو نو زمونږ کم کلب ممبران چې دی ملکان ډیویژن ریسنګ پیژن چې دی دا غا زمونږ نن پروګرامو د لکان کم خواري مهنت چې کړیو دا غوي خوشحالي نن در لاسه کو او پوزیشن ار یو اغستی ماشاءالله ما په خپل مو اغستی نور الکانو مو اغستی دي او نن نه د خیره روان کال بیا د خیره ان شاء الله پروګرام به زمونږ سٹارټ زه د پیغام ټی وی شکریا ادا کوم چې هغه را لدلتا او اصل کې زی د کوترو داریس دا د خلکو ته وړو کې غون خبر اخکاری سو کوئی زیارا کوتری ساتل دا یو سپیرا کار دے سو کوئی کوتری ساتل دا د لوفرای کار دے نو اصل کې دا خبره غلطه ده د لوفرۍ چې کم کارونه دي هغه نشې تماشې دي هغه غلط کارونه دي نن سبا زموږ په معاشره کې چې کم د ټورو نه غلط شی راوتې دي هغه آیس دي مونږ وایو چې زموږ دا را روان کل او خپل دا نور چې کم زموږ مرګري دي د دې نشو او د دې نه واوړي او دا خپلې کوترې او دا شزونه دي وساتي د دې ډېرې غټه فائدې دا یو ریسنګ پیجن د دې یو غټ سپورټس دی په پوره دنیا کې د دنیا په ګوټ ګوټ کې ډېر ډېر غټ قدر دی بغیر د پاکستان نه زموږ کوشش دا دی چې په پاکستان کې دا سپورټس موږ سونه انټروډیوس کو او خلکو ته مخ کې ورسو ډېر ډېر غټې فائدې دي جی دا یوازې صرف کوتر ساتل نه دي دا د دې ډېلا چې څومره ته مینه ورکې ډېلا څومره په ښکلي طریقه ډېلا دانه ورکې او مینه ورسره کې دا هغې دا رزلټ چې دا بیا د لری لری زیون نه راشي او واپس تاسو کور تراشی او تاسو له یو ایوارډ در کی یا فرست پوزیشن والی یا سیکنډ والی یا ترډ والی کا پوزیشن هم وانلی حکم اس کم دون دا چې دا غلط کارون نه پتا سو بچي اجی کدون کو تاسو کو ته لاوی خپل پروګرامونه سر ته اور سوال انعامونه ملو شو کیک پکیم کټ شو دا غو دخلی وینا و کوم سر حکومت خپل تاون جاری وساتی دا بم بیا پکټه ستکو ستاسو نه اجازه غواړم ممتاز حسین پیغام ټی وی ثانه بيدې ملاکند